ستادي د سترګو اشاره وي کله چړو په سکولار وي را بشمه وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. شروع د هغه ستر سختن په نامه چې د کائناتو تخلیقکار دی د لیاقت به ډېره زیاته مننه. څو ورځې وړاندې دیو ماته دیو درمان صاحب ویلي په پېښور کې پروګرام وایي چې داسې پروګرام به را جوړو تاسو به راځئ. نو ما ورته ویلي چې ضرور. هغه اجز صاحب اکثر یوه ټپه کوي وایي چې ستا دې د سترګو اشاره وي کله چړو په سکولار وي را بشمه. دا ملګری ولاړو لیاقت صاحب ټوپک په لاس ولاړو نو داسې کوزې نیولی و نو دا شپېلۍ به یې دې خوا داسې راتاو شوه. نو زه به هغه دوه درې غزلو باندې بیخي پوه نه شوم. ما دغه یوه کیسه رایاده شوه. یو سړي وایي ډېر بچي و چاته زلزله شوې وه نو هغه چې یو یو راویستو چې زلزله ختمه وه نو ته یو خدای هم کار کوي په زلزله هم پوه نه کړم. نو ما ورته اخر کې ویې ما وروره په شعرونو دې پوه نه کړم دا شی پورته کړه. ملګری ناست دي او مشران هم ناست دي شعرونه به ویمه. صدر صاحب په اجازه باندې چې وایي زه خو بې له تا پاتې کېدی نه شم عجبه ده ته لاړې اشنا زه لیونی نه شم عجبه ده ما خو هر یو ښکلی په خپل زړه کې ګرځولی دی زه چېرته د یو ښکلي زړګی نه شم عجبه ده زه چېرته کې یار د زړه په مینه باندې ښکل نه کړم زه د یوې بوسې لایق تندی نه شم عجبه ده خو زه په سپینه ږیره د یو ښکلي نه زړه غواړم زوړ شوم اسماره خو سړی نه شم عجبه ده قربان زه په سپینه ږیره د یو ښکلي نه زړه غواړم زوړ شوم اسماره خو سړی نه شم عجبه ده. وایي بتخانه پیژنم ګرجه و حرم پیژنم بتخانه پیژنم ګرجه و حرم پیژنم زه صنم پیژنم خدای د صنم پیژنم زمونږ ترمنځ به د بل کلي سړی څه ووایي ښکلي ما پیژني زه ښکلي د چم پیژنم زمونږ ترمنځ به د بل کلي سړی څه ووایي ښکلي ما پیژني زه ښکلي د چم پیژنم زما یقین د یار زما د کور په وره تېر شوی لیونی نه یم بل د یار د قدم پیژنم او دواړه تر یو بله ښایسته دي خو وفا نه لري لور د هوا پیژنم زوی د ادم پیژنم او اسماره نن مې پنځشتمه د زیږون نیټه ده دا پوره 12 کاله وشو چې غم پیژنم او څه دغه شعرونه چې وایي یار له بختې ونیسم خدای ته به جولۍ ونیسم خو که لالې لاړو نو ځان به د مرۍ ونیسم د خپل ارمان د جنازې کټ به په شا واخلمه په ډکو سترګو به بازو ستا د ډولۍ ونیسم منتشر شوی یم د درد په پته نه پوهېږم زړه کې مې زړه وکړي په لاسو ککرۍ ونیسم چې احساس نه لري هر څه ورته په خوله وایم داسې یاران خو به زه ځان له په دیاړۍ ونیسم زما قسمت لکه په دشته باندې بله ډیوه اسماره زه به ترې د کوم طرف سیلۍ ونیسم. بس دغه اخري یو څو شعرونه ویمه چې وایي بیخي د زړه کې رحم نشته د کفارو په شان څنګه دې ځان رانه راټول که د هوښیارو په شان چې د غرضو لکه ډمه به مې غېږ ته ختې اوس د تندي سلام کوې د پرهېزګارو په شان یاران مې وپېژندل اوس دې ډېر په ډډه ځمه ځان دې ساتم لکه د څښا اوبو د دارو په شان د قسمت ویش دې ستا نه بل چا پیروي لاسونه زه درته ګورم د بېوسو د لاچارو په شان قربان د قسمت ویش دې ستا نه بل چا پیروي لاسونه زه درته ګورم د بېوسو د لاچارو په شان اسماره مونږ ورته خپل زر کارونه پرېږدو راشو یار ته به خوشي تشې ښکارو د وزګارو په شان. ډېره مننه قربان.